أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم خبر هذا چوس منگوی فاذا قضيتم الصلاه کله چ تاسو تمام کو پورا کو خلاص کو ادا کو منس نو دین مخ کی آیات کی دا خبره کړی وا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا وی چې ته دوله منځو کا یو رکات بیگا چې ما طریقه خور یو رکات نو اقدا دا آیاتو مغی سر لگی چی یو رکات دی تاسر یو ټولګه و کی او اگو دی بیالار شی بیا دی بل ټولګه منزو کی تاسر نو موس روان دی کنا منزو روان دی موس خبر خلا خلاص شید نو اللہ وسیوی فا ازا قضیتم الصلاة خبر بیگانه سر نانه خبر و تڑای چی کلا تاسو منزو خلاص که ادا که پورا که سی چلو که پورا که اوس بی چل کوای فذكر الله سجل كوي يادوي الله تعالى سجل كوي يادوي الله تعالى خسنگ به يادوي قياما دټګه مخکې تر شي دي وقعودا وعلى جنوبكم زكاة خبر دي جهاد روانه ده خبر سي روانه ده جهاد روانه ده خبر سي روانه ده جهاد روانه ده مجاهد وا يا په صف کې ولاړي دي جهاد صفن كأنهم بنيان مرصوص يا بصف كي ولاري دشمن مني با دزي كي ولي با جنگ بكي فذكر الله الله بياده سجل بكي يا با مرچا كي ناسي مرچا كي وقعودا بيابوما الله ياده بيابوما يا بتاو زمان داي فوجي ترينينغ لدو ياسي پس ملاستو چي روانيو چوبا سكوني وينيو بيچ ولي وعلى جنوبكم وعلى نا مجاهدين چي كلا ترينينغ كي كنتو داسي سملي پدر واوري نو على جنوبكم پدرد منی بوم الله نو یادول مراد سی شده تفسیر قرطبی لکلی چه الله یادول لک مطلب الله اکبر ویل لا اله الا الله ویل الحمد لله ویل فتح منی او دا الله نو دعا گانی غختل استغفار ویل چه مطلب نیت خراب بشی الله نو دا مدد او دا نصرت دعا گانی غختل مدد او دا نصرت دا ذکر ریشی دی دا ذکر دی دانه دی چی مثال بطور من اس یو شیع زانه جور نه اس خبر جهاد روانه دا نو ذکرون دا طریقه دا ذکر دا اللہ یا ذکر مانا سده اللہ یادول ذکر مانا سده اللہ یادول نو دا خبر جهاد روانه دا نو مجاہد یا صف کی بولاری نو قیاما یا مرچه کی ناسی نو وقعودا یا با کتب پس مکا پروتی نو وعلا جنوبیم او تاسو با لدلو زمونږ دغه چې د آرمی چې د دو ځل نه بعضې داسې دغه جوړې کړې دي داسې کپړې دي داسې چې هغې مینې پاڼې دي څه شی دی واښه دي پی پاڼې دي پی ځان نه کته پروت دي اړ پته هم نه لګي چې دا واښه پراته دي دا دغه داسې چې ونه ده ګیشی دی هېڅ پته هم نه لګي دا طریقه ده وعلا جنوبکم نو که په ډډو پراته یې کته په ځمکه نو بیا به هم الله یادوي الله مدد او نصرت چې کله تاسو سره شي نو تاسو ته فتح ملاو شي دې ځای پورې قیاما وقعودا وعلى جنوبکم پورې دا مخکني آیت سره لګېده جهاد خبره روانه دې ځای پورې دا یوه خبره خلاصه شوه اوس نوې خبره شروع شوه فاذا اطمأننتم فاذا اطمأننتم کله چې په اطمینان شوئ تاسو په آرام شوئ تاسو په سکون شوئ تاسو بېیرې شوئ تاسو اطمینان راغی څه مطلب جهاد ختم شو جنگ ختم شو جنگ تاسو وګټه ارجل جو شو کافر لاړل تاسو خپل کور ته رالی او ښه مزیدار کور ته واپس شوئ ښه اطمینان دی اطمینان مانه ښه تسلي ده څه شی دی نو الله سوی فاقیمو الصلاه اوس پابندي د منځونو کوی اوس پابندي د اوس به پوره منځ کوی کله کور ته رالی نو اوس به ټیک څلور رکاته کوی مخکې تاسو دوه رکاته کړل
میدان جہاد کے اس مسلو رکھا تھا پورا کوائی فاقیم الصلاح پابندی دے منزون کو ان الصلاح ولی پابندی دے منزون کو ذکر چھے ان الصلاح بے شک مز چھے کانت دے کانت مطلب ان الصلاح کانت دے علی المومنین پچا منی پا مومنان منی گرے خب چا منی پچا منی کتابا فرض کلے شوی کتابا فرض موقوتا وخ پا وخ وخ پا موقوتا مانا بسو کوئی اکثر دی جماعتون کی دا نقشی چی لگی دلی اگر میرے اکثر دایات لکلی ان الصلاة کانت المؤمنین کتابا موقوتا ترجمه دا غدا چی یقینا مز چی دے فرض دے پا مسلمان مومنان منی وخ پا وخ وخ پا وخ سمطلب دا وخ پا وخ تکی چی ماوی دیتا لگ وقت کی دے وخ پا وخ سمطلب وخ پا وخ دا مطلب زمانگا خطیب شب عمر کی دے اللہ برکت پاچی دی اگر کی یخ دیر زیاد دے سیشے دا واوری وری گی نو آلتا یو کلی دلتا چا تو سوک زنانو یخ بولا دیر کی دا نو آقا بسی چلی یو کچی دا سی سار مالی وقت نوصلی پاسی دی نیشی دا سی نحا لس بجی وچی نور توت شو جمی کی جو را پا پاسی دا خطیب بدا قصہ کولا چرا پا پاسی لجو اودس پی اوکو اودس پی اوکو اول نبی دی سار منزو کو سیٹی منز بی اوکو سار بیا بچی لک ساتو شو جو بیا بی دی ماسپخین منزو بیا ماسپخین اودس نشم کولی اچو دقت بور سره وکم جو ور سره به وک جو بیا به مازیګر لخوا بیا نور پریوزه بیا خو به یخی که بیا می ودس نی جتا جو دا مازیګر به ور سره وک جو بیا به ویری وک ما خام خو بیا تیاری یخی جو ما خام به موکو ما سوتن به موکو پنځه وړ منځو نه پیاز ورو کو ځان به تن خلاص ک ویدا بیا سوک بیا بیا ودس نه کی بیا به یخ کی به سو او جیم کی دا رزوم لندی کنه دی کی دا هم ناصر دا او دغه مسله ده هغه به تاسو بیا ووایم هغه به تاسو پوه کړم هغه مسله شته مستقل ده ها دیگه اصل کې موږ یو چې هغه مسله یو شي چې کوم اتفاقي مسائل کوم کې چې لکه خبري اتلې کنه هغه نه موږ ځان بچ کو دا مسله لیکل د دې آیت باندې دغه مسله لیکل یو ده کتاب تفسیرونو ما کتل یو ده بهر حال زموږ په جوړه خپل یو دغه طریقه کار دی خجی اوس فرض کا نو وخت په وخت کې چې ما وینم استاد دې مې په کوم وخت په وخت سم مطلب اوس سار د موز ټیم راغې تروغي ټیکی برابرې ژوندې تا باندې سار موز وسې شو فرض شو ما سپخین موز لا ټیم نه راغل تا باندې فرض نه دی کنه تا باندې فرض اوس څنګه چې ما سپخین ټیم داخل شو تروغې ژوندې یې برابر دماغ دې خراب نه لیوانې نه ما سپخین در منو ما فرض شو اوس ما خام موز ټیم راغې ما خام موز ټیم مازیګر ټیم راغی مازیګ ما خام نو وخت په وخت دا مطلب دی چې کم ټیم راځي جو تا منی فرض کیږي کم ټیم راځي اوس په شی موقوتا معنی منی دې موقوتا معنی دادا د دې دا معنی نه دا لکه زمونږ په دې ځای کې په دې علاقو کې چې مونږ ټیم مقرر کړی چې فرض کا س مسبخین مو ستم منی کوي تاسو په وقب دوا چې مونږ مسبخ ان صلات کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا په وقب دوا بجی نه په وقب دوا بجی نه په وقب دوا بجی نه دا خو دا خو موږ سہولت لپاره جوړ کړل دي سیشي لپاره سہولت لپاره کتاب موقوت از به ماسپخین ټیم صرف خبر وکم لکه نن سبا ماسپخین شروع کیږي 12 11 سال په 12 18 من شروع کیږي فرض کا نو ماسپخین ټیم 12 18 من شروع کیږي نو فرض کا نو 12 18 نو اخلا کتاب موقوتا 3:36 منټ یا 35 منټ کا فرض کا د 12:18 نو اخلا تر 3:35 مون موز ټیو پوری ادا موقوت اته د ماسپخین موز دی دا د ماسپخین مونږ اوس پوه شئ بارہ انیس بر فرض کا بارہ بیس کا بارہ بیس نو اخلا تر 3:30 پوری فرض کا ادا د ماسپخین موز ټیم دی کتاب موقوت دا مطلب اوس پوه شئ دا قرنګ د سار موز دی دغه سٹارټی کی د 5:45 نو فرض کا اسی تاسو په کوم سار مو سٹارټی کی فرض کا 5:45 نه نو 7:15 من پوری مونږ ویو فرض کا نو 5:45 نو اخلاص 7:15 پوری دا یو نیمه غنټه چې دا کتاب موقوت ادا دی اوس په شی کتاب موقوت دا نه دی چې جمعه کې موږ په سار مری موږ په پاوکم شپک بجی باندې کړو کتاب موقوت پاوکم شپک پاوکم شپک نه ها ټیک شو دا خو زمونږ تاسو دا ټول مجموعه وخت او دا زمونږ تاسو سہولت ته پاره دی چې موږ یو ټیم مقرر کوو چې ټول هغه ته بیا شي شو حاضر شو اکثر مولوی صاحب چې یو منټ مخ کې رسد شي جو خلک غړې ته ګوري دغه ته ګوري پاسي او ټوخي کوي ا په یو خبر ولر چې ګنې موږ ټیم رل نه نو موږ ټیم دغه ښه په دې پوه شي او آیات لرا شي فاذا قضيتم كلج برك تاسو الصلاه منذ
Nufazkurullah yadawai Allah ta'ala. Sichal kawai? Makki hajj kum da si veli ukha. Faiza qazaytum manasikakum. Faiza qazaytum? Kala taz hajj pura ke nufazkurullah yadawai Allah ta'ala. فَإِذَا قَضَيْتُمْ كَلَا جِبُرَا كَهْتَاسُ وَالسَّرْ أَغِي مَنَا مَا سِكْرِهُ فَإِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ طريقي ده حج فَإِذَا قَضَيْتُمْ السَّرَاءَ كَلَا جِبُرَا كَهْتَاسُ مُنُّ فَذْكُرُ اللَّهِ يَدَوَيَ اللَّهَ تَلَا قِيَامًا ده طول تكي تير شيدي قِيَامًا بُوَلَارِي وَقُعُودًا بَنَاسْتِ وَعَلَى جُنُوبِكُمْ أَوْ بَدَرُ اسْتَاسُ بَدَرُ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ ده تكي بكي نوي ده صرف فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ پس کلا چی پارام شیطاسو اطمینان کی شیطاسو سکون کی شیطاسو تسلی کی شیطاسو پوشوئے فاقیم الصلاة پس پابندی کوئی دا منزنو ولی ان الصلاة یقن المزا کانت دے علی المومنین پا مومنان من کتابا فرز موقوتا وقت پو وقت موقوتا وقت پو وقت یعنی دا غٹی مولی چی مارا تسنگو خول بیاور تا وقت کی دے فَإِذَا قَضَيْتُمْ كَلَجِ پُرَا كَيْتَاسُ وَالصَّلَاةَ مُنْ فَذْكُرُ اللَّهَ يَدَوَيَ اللَّهَ تَلَا قِيَامًا پُوَلَارِي وَقُعُودًا پَنَاسِي وَعَلَى جُنُوبِكُمْ اُبْبَدَ رُسْتَاسُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ كَلَجِ پَارَامْ شَيْتَاسُ فَإِذَا مَنَا كَلَجِ اطْمَأْنَنْتُمْ پَارَامْ شَيْ فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ پَسْبَا بَنْدِي كَوِدَ مُنْزُنُ ان الصلاه يقين المز كانت دي كانت دي على المؤمنين بمؤمنان من كتابا فرض كش موقوتا نوتاست بوس يو خبركم يو سكول كي چاتا پوسو کو با يال دي فدا يا رشتياري خو چاتا پوسو کي چي يو معصوم نه چي الک مسو کلاس کي تپوسو کو مسو نه کي بابو سيبو نو يو الک وي چي مزو دغه نه کوي واړه نه کوي جبل ته مونږ څوک نه کوي جبل وی بالمازه نه کوي جبل وی مونږ څوک نه کوي وی بيدینه نه کوي جبل وی مونږ څوک نه کوي کافر نه کوي څوک نه کوي دا ټول ار یو سړي جدا یا وې نو یو کس پکې واغې چې تا خو زوم نه کوم زو یا وړی کې ما یا بالمازه ما او کافر یې موس ما دا پته نشه خو زوم نه کوم فرض زو اوس کم شوم نو تاسو خو به ان شاء الله کوي کنه ځکه نه تاسو اوس واړی یې ان بالمازه نداسی بيدینه نو تاسو به کوي کنه ولی اوس قران کې راځي چې تاسو نه خبر تاسو نه خبر چې دا موسنګ فرض دی تاسو ته پته نه چې موسنګ فرض دی کنه اوس خو ته پته ولاګی لکنه چې قران نه ثابت شو چې مونږ خو په چا فرض دی علل مؤمنین اوس تاسو وای فاذا قضيتم کراچی پورا کہتا سو الصلاۃ منز فذکر اللہ یاد وے اللہ تعالی قیاما ولا وقعودا او بناستا وعلى جنوبكم او بدر خپلو فیضت معننتم کراچی پارام شتا سو فاقیم الصلاۃ پابندی کوي د منزونو ان الصلاه يقين المزكانت على المؤمنين ومؤمنان من كتابا موقوتا وقف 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 بنزور بيو جيدي كنا تريخا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل